Da, Sufed Mahal. Sufed Mahal de pășerau Luca, nu? Assalamu alaikum viewers, sarangay shayo, umid de chitol bashayo, khushal o sabad o suji, urz aswat parwar se du salman yar pata. Bas tayari ko inshallah uz nashte masjid da walla kapre ga ko gor kapre mara urd inshallah ju kapre is til puta khana sara auta kama salman khani wala kamra da das ko de kapre baad us sara ke mein sa second floor baad ek kamra da bhi urz kapre baad Da, swat mengaura da tasu ca teasa. Da, bara bazar da, bazar si camera da. Der mazdar look da, der mazdar view da. Mandawar. Der mazedar bazar da. O da bara groba ne pune gor vi urs. Swat ta kriban ne tol pun da gas ni groba sar sar. Ne ka chple ne ri ada na pahadi ilaka la. Der mazdar view da, der mazedar sin da khandawar. Inshallah vi urs da kapre ma pre sirku lambu be lande chulur nashteta. او انشالله تاسو سره به موږ د سوات خوږې خوندورې مزیدارې خوښې ویډیوګانې شیر کړو. ویډیو شې موږ سره اوسئ ورځ ویډیو سکیپ کوم او چې کوم چینل باندې نه وي چینل زر سبسکرایب کوو. تاسو سپورټ ډېر ضرورت ده. Ai să se districă o tasă? Da, districă o tasă. Da, o gură uz de mazar se tăpe, da. Astfel de ceoc își mânătani pășe. Asta este marșa o tăpe, da, la cantin, da. Cafeteria, da, la istrie tebal, da, o spune istricu. Inșala, bă, bă, lambu. Da, rima e riba cu. Bă, bă, inșala, bară, uz naște, maște. Viewers, kapre istrisle, bas inshallah medata eri de la lal ma vrashu kaprota de la lambu, setting baku abo baru, inshallah, au tau sarvalor video gane shi arku, inshallah. Lambe da, mambe da, wasle, safari ma fai wasle, kapre chinsle, bas setting ku sar maj manju, de auzu bara nashti eta. पालिश का शिया मजेदार इंस्टॉल है। ता चपले पालिश करी और चपले शर्ट भी इंशाल्लाह कर दो मर्दों ढके हुए। वाले चपले का रूप भी आया वर्दी ना। ता चपले पालिश करी और ये गोरो मजेदार है। वो से चमक हुआ किसने सही? Era de bărdăstă ca atâta măzidară. Fela face sfat, ne-am găvut de mijloc grupul.
دا رالو اول اولی ویچ نیتا ډیر سړی او مزیدار وبی دی دا تاسو سره شیر کو او بیا په مخ جو یو مشهور دی سواد نه غور مشهور جام ارغزار دا باغ ولا ویډیو سره شیر کو دا وګور دا سړی چې نه دا یخ چې نه یا وګوره ماشاءالله ډېر سپینې سړې اوبه دي تر کمر روان دي په نسخه خو سټپ ډېر مزیدار ته جوړ کړی دی اخ ماشاءالله دې سړې دي خوندورې دلته د سبور ته راوستول ولې نه سبور دې راوستول ولې نه وته ډېرې خوندورې سړې اوبه دي وګوره ماشاءالله پښې خاندي ده کسان پښې لاندې یو غسل سیلانه او پیکچر باسی دا اوس یو ورځ رواني په موټر سایکل باندې مر گزار ته تاسو لار کته تاسو ډیر سبزه د هر طرف تاسو نشنه وطن دی ماشاءالله د خپل ویو د ډیر خپل نظر ده بس ورته چې ورسې نشه تاسو سره با باقي ویډیو بیا غلط شیر کو دا وګورو اوپر وزي غرنه پټ او تل غول دا ول ډیر خوږي او سړی وګدي سړی دی فن کوي ماشاءالله مزه وکړه هلو جی مینم خیریت تا دا ګورو خلک روان دي ګاډي لاندې ولاړ دي موټر سایکل دا تاسو کته تاسو سینری کته تاسو ډیر مزیدار خوندور سینری ده دا ډیر مشهور د مرغزار هوټل د وایټ پیلس سفید محل د رشیدا محل ډیر زیات خلک راځي دا وګوره 100 روپۍ ټیکټ ته ټیکټ مو واخیسته 100 روپۍ فی کس دا ویورز وایټ پیلس سفید محل خلک سپیشل ویزیټ ترازی ډیر سړه او خپل ایریا د ډیر خوند کوي مزیدار زبردست ویو ده چور ویډیو بھائی ہم لوگوں نے دی راجا ہم لوگوں نے دی دا وګورو هم لوک اول بوټي خو په لار شه ډیر وونه او دا وګورو لار باندې ځا په ځاو دا هم لوک وونه دي دا وګورو څوک پکچرې باسي څوک سلفي غانه جوړي Thank you.
اسحاق خان جوسان راوړو ماشاءالله شفا وا او دا پکچر چا ولې لګېدلې دي خلاص اړې زمانه ولې دي فاطمه جنا مې پښولې ده انګريزانو ټایم لري سوال نه جنرال ایوب خان جی ماشاءالله اکسب او دا والی سوات دا وګور دا جلا سیټ اپ جوړ کړا دا ماشاءالله دا فیملی سیټ اپ دا او دا بوفی سیستم دا وګور دا وی ورځ 100 روپی چکم ټیکټ اخلي اخشه 50 روپو جس سړی تا ور کوي مزیدار سړی سړی جوسان نو چکل رېسو 50 روپو جوس خامخاج شو دا وی ورځ وایټ پیلس سره زفید محل سره سیټ سیټ ته بیا برکچا روډ تلا دا بر ټاپ تخیزي دا وګورو ګاډي روان دي چوک جی او چوک راجی خو خلکو سره تقریبا خپل ګاډي او 4x4 چی آشي جکه چې دا لیار چې دا کچا د ټوله او غټ غټ کاڼي دي شمو را روانو خو واپس سلو دوډي مړل زیاتې وي او واپس راو نو وختو او دا ګوردل تمزدار مزداري اوبر روان دي او خلکو ګاډیو ته درولې دي ګاډي مینځي دا غلطه مطلب پکنیک سپاټونه دي خلک خپل کوکینګ موکینګ کوي او خپل مزیدار مزارې کاني پخي او موسم انجای کوي جی واپس را لوی ورځ مرغزار سفید محل ته په مخ نه لاړو او دا موږ چې تاسو سره اخیری سین چې کومه دا خوندور سینری شیر کو قسم قسم خلک راغلي دا وګوري ساتو دي او دا بدرې کسان مو د غلطه ملګری سره وهاب او دا فواد نو دا وګور اخیری سین ری چې کومه دا اخیری سین تاسو سره شیر کو ان شاء الله مشام کیږي به مشام نه بدل ته بیا ګاډي نه مینځي چې منګه وره مطلب شیر ته جه او دا موسم ډیر مزیدار د سور د چو مشام کیږي موسم ماشاءالله سړی راجو د بدریو کسانو نه لږ معلومات کو چې څه پوزیشن د خپل کلی او به تاسو خو دغه زیو کنه ها بس علاقہ مو ډیر خاصه ده ډیر مزدار علاقہ مده ماشاءالله یا خدا او مونږ ډیر اسماعیل خان کې خو ډیر لکه ګرمي او دلته د امي وو کې خو مونږ هم لوکو نه وکړو نور څه کېږي ها او یخنی کې غو بدل ځان سم واور وري او ګرمي موسم تاسو خي دا مو دونه ورځې دا سه چو معلومات واخیسته د خبر شیر په باره امید د چې ویډیو به تاسو خوشی ورځ ویډیو سکیپ کوم او چې کوم چینل باندې نه ویو چینل سبسکرایب کو ان شاء الله واپس دې به نیکسټ بلاک ملاقات کیږي الله پامان